بسم الله الرحمن الرحیم زه آصف موسازی د افغانستان نولس کلنو یو تن لوبغاړی او زه به اوس تاسو ته د پلیرانو نه لږ معلومات واخلم چې دوی د فکټوریا ښار ته روان دي څه احساس لري دلته موږ سره ناست د جمشید سلامونه جیمی څنګه والا شکر داسې په تخې صاحب د خدای په خیر څه احساس لري روانې اوس رسمي د ورلډ کپ هغه کوم هغه چې دغه ته موږ داخل شلو او روانې د فکټوریا ښار ته دا خو د هر لوبغاړي یو ارمان وي او یو خواهش وي چې ورلډ کپ وکړي نو موږ اوس خو په چسرکوم ښار کې اوس روان یو بل ښار ته نو ورلډ کپ ته اوس داخلیږو نو له خیره سره انشاءالله ډېر د خوشحالۍ احساس کوو او انشاءالله چې ښه ریزلټ به ورکوو څه هیلې لرې ټیم ته څه تیاریانو باره کې تیاریانو خو الحمدلله ښې کړي دي او څه هیلې لرې ټیم نه هلکانو نه والله هلکان خو ماشاءالله دومره فیټ او دومره ښه پرفارم کړي دي ته فرحان ابراهیم صدیق رحمان الله نو ټول هیلې خو ډېرې زیاتې دي ماشاءالله خو انشاءالله موږ به خپل پوره پوره کوشش کوو او هیلې مو خو داسې دي چې انشاءالله سیمی فاینل پورې لاړ شو جیمی قدار ته د خوښې بولر دې څوک ده مخواخی بالر می نبی بیس والنگ فگر دے کرا توے چیر تا دے دا چاپ خلاف کڑے دا میسانک پر خلاف میں کڑا دے فرس کلاس کی پا خوز کی پا یو انیس کی میں واؤٹ کڑیو او بیا دا میچ غرلو بارے ہم شویوں دیر خدا خوشحال ہو سے بس ور با شویدل تا نور احمد سر با خبری ہو کو نور احمد سلامونا جوڑ پا خیر وعلیکم سلام ستڑا ویش خیر جوڑی سنگا چه کوره فیلم دا کنه گانه او ره گانه دی لالا روانی و منگا تاسو اوز دا ورکاپ اگر رسمی و کم ورازی و چوی اغا تا منگا داخل شلو سه احساس لره دیر زیاد دخشلی احساس کوم چه دی ورکاپ پشان غطی ویند کلو بیگم و دخپل هوا دستاز توب کوم دا زمان دا پر دیر غط خبر دا دیر خدا سا کرتوه دا تیاریانو بارک دی او سهیل لره دا تیم نا حلکانو نا بلکل حالتہ دا یو کال کی گی چھ مونگ پا تمریناتو بوخو نو ٹولو خپل تمرینات سر ترس والدی خپلو لکانو باندی باور لرما چھ انشاءاللہ یو خریز دل سر بیرت افغانستان تزو از خوشحالو سی گدارو توی دا خواخ لبغاڑے دی دا خواخ لبغاڑے میں راشد خان کنگ راشد خان او بیس بالنگ فگر دے کرا توی دا چاپ خلاب چرت دے بیسٹ والنگ پیگر دی انڈیا پا خلاپ آئیشہ کپ کے چلو ریکٹ دیر شنز لس آورا تا تا خب باغت غوارو رابشو رحمان اللہ زدران طلب ہوگا کی گو سلامونا جوڑ پا خیر رحمان اللہ وعلیکم سلام مانا نفشال اسے سنگے سا احساس لارے منگا اتاس اوز دوڑ کپ اگر رسمی ورزو تا داخل شلو روانیو دا خیر چیر تا چیز منگا اتاس اول میچ دا سا احساس لارے سمر خوشحال ہے والا دادی هر پلیر یو ارمان وی چی دی خپل حواد نمائندگی ہو کی آغا هم پو نڑیوال جام کی نو دیر دی خوشحالی احساس کم جدی افغانستان نمائندگی کم پو نڑیوال جام کی سنگ تیاریان خوال الحمدللہ دیر خیشوی دی سا لکانو نا سا ہیلی لاری سا دلتا ساوت اپریکا تراغ لیلی ابو حوا سر سنگ شوی بلد سلی نشولی دغا کیم نا چی تاس تا دا ورکاپ نمخ کی شکر کرکٹ بورڈ نا دیرہ مانا نزکا چھ مونگی لس دولس رزی مخ کے دل تراولی گلو دیا بہوا سرا بلد شو انشاءاللہ مونگ تا بکم دیا بہوا سرا کنڈیشنز را کم مشکل دیو انشاءاللہ مونگ پورا پورا تیاریو پو علاکانو بندیم پورا باواریو زکا چھول دیخ پل استعداد کولی کبلیت لامخ سلیک شوی دیو انشاءاللہ خری زل بور کو بس دیرہ مانا نا کدارو توی استاد خواخی لوب غاڑے سوگ دا ما اکثریت تخنیکی لبغاڑی دیر خوخی خو ویرات کولی و بابر ازم میں دیکھو خیلی لبغاڑی دی ویرات کولی و بابر ازم بے شکا بس دیر مانانا خوشحال ہو سی رابا شوی ابراہیم زدران سر بموغا گو سلامونا ابراہیم جوڑ بخیر وعلیکم سلام سنگا سفا خیر جوڑے بوری خیانات دا فیلم دے لگو دے اوالا فیلم گو رام بس لارم دیر اگدا دا چی پا پیلم او پا دیبان تیر نشی دیر اگدا لارم دا خدا نو بس فیلم بو گرور تا که خو خدی ابراهیم کدار توی روانی و دخیر منگا دا ورکا پا غرسمی و رز تا داخل شلو چه احساس لاری احساس خوالا خون که دیر دا غا مومنچ کو میشه بیدار دیر خون که نو بس خدا دیو گیش بخیر خو میچونه و که
او کدار تو ابراهیم ډیر خل بده په اړه کې معلومات نه لري مونږ چې تانه دا معلومات واخلو افتا د خوخ لوبغاړې سو ما خو د خوخ لوبغاړې په داخل کې کب خارج کې خارجان کې په خارجانو کې کب داخل بس اورال چې کوم دا ډیولرز مډر خو ډیر خزه بس مونږ هم غوښته چې دا استاد بارے کې معلومات واخلو بس ډیر ډیر مننه خوشاله اوس انجوانه مننه واځي اوس به زمونږ د فزبالینګ هغه چې کوم یو بیسټ دا ګانو ډیر شوقي دا فضل حق فاروقي سره به موضوع سلامونه فضل جوړ په خیر وعلیکم السلام جوړی تکړه ښه څنګه ښه شکر شکر دی الله فضل دې تاسو ښه څه احساس لري مونږ تاسو اوس هغه د ورلد کپ هغه کوم رسمي ورځ چې دی هغه ته داخل شلو او په لار باندې یو احساسات خو بیخي زیات دي ځکه چې مونږ اولین ځل ده چې ورلد کپ ته روان یو ډېر ورته لیواله یو خبره وږي ورته چې دې ورلد کپ کې ولوبېږو او ښې لاسته راوړنې ولرو څه هیلې دي د ټیم نه هلکانو نه راغلو مونږ تاسو دلته د ورلد کپ نه مخکې مونږ څو ورځې کیمپ وکړو کیمپ نه څومره راځي او څه هیلې لري ټیم نه ټیم نه هلکان نه پوره پوره هیلې لري ځکه چې مونږ پوره پوره امادګي ورته نیولې ده کیمپونه هم کړي بیا دلته ټول نه مخکې راغلي لس ورځې م دلته پریکټس وکړو د کنډیشن د هر څه سره بلد شلو انشاءالله ښه ریزلټ به ورکړو او هیر دینې د مرګي دی زمنګ د ټیم نظر ماته زمنګ د ټیم خپلا صدیق جان اتل سلامونه صدیق علیکم سلام چمپیون څنګه رورا شکر ته خې خیر ته احساس لري راغله ساوت افریقا ته اول ځل د ورلد کپ کې لوبېږي او اوس چې د ورلد کپ کوم هغه رسمي ورځ دی هغه ته موږ تاسو داخل شلو او په لار یو ولا تبن سره پراوډ احساس کوي ځکه چې یو ملک ریپرزینټ کول هغه په دومره غټ ایونټ کې دا د هر پلیئر ارمان وي او هغسې بیا پوره شي هغه دومره غټ ایونټ ته سړی راشي نو ډېر د خوښۍ احساس کوي او شخصا زه خو ډېر زیات خوشحاله یم بس ډېره ښه ده ګدار تو هیلې د ټیم نه څومره دي تیاریانو نه د هیلې څومره دي مونږ او تاسو چې د ورلد کپ نه مخکې راغلي او دغلته لس ورځې تقریبا ولس ورځې خلاص ورځې ځکه وایم چې و ورځې مونږ د آی سی سی د خوانه کیمپ لرو هغه لس ورځې کیمپ چې مخکې کرکټ بورډ تاسو ته ارنج کړی او هغه نه څومره راځي مننه کرکټ بورډ نه بځو کم سه مونږ دلته مخکې راولېګلو یعنی مونږ دوهم ټیم وو دلته ساوت افریقا ته مونږ مخته راځو لومړی انډیا وه چې مخکې سیریز درلودو بیا مونږ اوسې افغانستان ټیم چې مونږ مخته راغلو دلته کیمپ لپاره نو ډېره زیاته مننه خپل سپورټنګ سټاف څخه او تیاریانو خو مونږ ډېره هیلې رابخلې دي مونږ ټیم اوس کوم فورم کې زیاله کان نو انشاءالله ښه ټاپ پرفارمنس به کوو او کرکټ ته بیا هم مخکې له مخکې پیشګوی نیس کوي خو هغه حالات ته په کتو او هغه ټیم بیلنس او ټیم تیاریانو او هغه د هلکانو فورم ته په کتو سره به انشاءالله مونږ ډېرې ښې لوبې وکړو یو پښتنه به درنه وکړم زمونږ د تیاریانو ته هر شي ته یو کس در ډېر رنګ یې ورکړی ده زمونږ په ټیم سره اول ځل ده چې مونږ سره راغلی هغه به څوک وي آی تینک اب صدیق عابد صاحب بالکل بالکل اول ځل ده زمونږ د تیاریانو دومره په ښه شکل سره ډېره مننه او کداره توې صدیق د خوخي لوبغاړې ده څوک ده نو هغه خو زما آل ټایم فیورټ مې دا هغه الستر کوک ده او ډېره ښه ده بس تا ته ښه وخت ښه بخت غواړو بس انجوای کړه لاره انجوای کړه چمپیون مننه د دا لا لا خو مې وده ده سلامونه ایساک ساکي جوړ په خیر وعلیکم السلام اسيف خان څنګه چل رہے جوړې جوړې څه احساس لري ساکي ته خو د شوې مې شپې د خوف نه د ګړې ګل لا راوګد د ورته خفه والا احساس خو دې د خوشالۍ احساس لرو بس خو مخه خوب کړه دې ورته بس لا راډې روګد را بس رواني ورلد کپ ته په خیر څه احساس لري احساس هم د خوشحالۍ احساس کو او ډېر زیات خوشاله چې افغانستان لپاره نمایندګي کوو او لوبې ترسره کوو او په خپل ټیم کې در ډېر کلک ملګری دی صدیق اتل ډېر خوشاله او خوشاله شو تا ته خو غواړم نو
آخری کا سر به خبر یو کو بیا به خیر خدای پمانه یو کو سلامونه رورا آصف جان رورا جوړ په خیر قراری ده څنګه خیرانه په خیر شکر الله فضل څه خبرې دي څه احساس لري شفی روان یو د خیر ورکه په رسمي ورځ شروع شله څه احساس لري والله آصف جان احساس خودم را ډیر ده که درته شروع کم نو پاوریدلو به ستړی شي ډیر د خوښۍ احساس کوو ځکه چې د لومړي ځل لپاره د ګران هیواد افغانستان په نمایندګۍ مونږ ورلډ کپ کې لوبې ترسره کوو نو ډیر د خوښۍ احساس ده که دا راته څه هیلې لرې ټیم نه هلکانو نه څومره تیاریان هم کړي دي ماشاءالله لکان خو دا کم لس ورځې نه ورځې چې مونږ تیرې کړې په پریکټس او میچز کې نو بدبختانه بارانونه هم ډېر وو خو بیا هم چې مونږ ته څومره فرصت په لاس راتله مونږ به هماغونه پریکټس کوو لکه مونږ به خپل وخت ډېر ښایسته تیر کړ خپلو ملګرو سره او پریکټس مو ډېر زیات ښه وو نو اوس چې کوم د آی سی سي ایونټ ته داخل شولو نو دا اوس کوم شپږ ورځې اووه ورځې چې مونږ سره دي نو انشاءالله دې کې به هم ښه پریکټس کوو هغه خپل پرفارمنس به په کنټینیو ساتو نو ډېر د خوښۍ احساس ده کریډټ بازه زموږ ټول سپورټنګ سټاف ته او هیډ کوچ ته ورکړم ځکه چې څومره به هم باران وشو دلته لنډ کې موږ داسې کار هم وکړو چې اوبه به وې نو موږ به ټیرونه به هم راوړو بس اوبه به هم کور کړو خو د هلکانو پریکټس پاتې نه شو کم څومره چې کېدل فایده واخیسته ډیره مننه کو سپورټنګ سټاف نه او کدار ته شفی د خوخ لوبغاړي د سوق ده د نړۍ په د خوخ لوبغاړي خو می هغه لوبغاړي ده چې کم په ریورس هم چکی و هی په فاست بال رانو باندې نو گلن میکسویل او گلن میکسویل ډیر ښه دوستانو اوس به د آصف موسازی څخه زه پوښتنې وکړم آصف جانه پوښتنې خو ډیرې وکړې نو اوس د خدای مانه را خلاص آصف دا به ووایي چې په ورلډ کپ کې غواړي چې د ټیم دپاره څومره هغه وکړي لکه ټیم دپاره څومره پرفارمنس وکړي چې ټیم د ګټې په لور لاړ شي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه ډیر زیات خوشحاله یم ډیر زیات خوشحاله یم کم وخت کې چې زه په مکتب کې به وم دا استاد ما به دا خوبونه لیدل چې زه به ورلډ کپ اوس ډیر زیات خوشحاله یم اوس هغه ورځ ته غرمان ته مې راغلی یم انشاءالله خپل پوره پوره کوشش به کوم چې خپل هغه بیسټ مې چې کوم ده هماغه وکړم انشاءالله ښه به کوو او باقي دې الله پاک آصف جانه دا ووایه چې پریکټس دې څنګه روان دی پریکټس نه د پریکټس څخه دې راځي ډیر زیات الحمدلله پریکټس ډیر ښه شوی دی ډیر ښه روان دی مونږ د ورلډ کپ نه دغلته اولس ورځې مخکې راغلي ډیره مننه کوو د کرکټ بورډ نه چې مونږ ته دا کیمپ ارینج کړ بیا دلته مونږ د خپل آفیشل نه ډیر زیاته مننه کوو هیډ کوچ نه حالانکه باران به موږ مونږ ته یو ساعت ټایم میلاو که دوه ساعته که درې ساعته نو مونږ خپل پریکټس کم چې زمونږ ضرورت وو مونږ هغه ټولې په مونږ باندې کړی ده کاغه د فټنس لحاظ نه ده کاغه د بیټنګ بالینګ لحاظ نه ده که فیلډنګ لحاظ نه ده آصف جان پوښتنې خو ډېرې دي خو یو دوه ډېرې جالبې پوښتنې دي الله د خیر کړي نو په آخري اور کې دیارلس منډې پکار دي نو او لاست ویکټ هم دی او ته غواړې چې دا میچ ځان ته چیس کې که نه نو تا سره نان سټرایک کې فضل حق ولاړ دی نو دا دیارلس منډې به ته د سټارک نه چیس کې که نه سټارک نه انشاءالله خپل کوشش کوم داسې نه وایم چې چیس به کوم یا نه خو هغه وخت سره کوشش به کوم انشاءالله چې چیس کوم او نه که نه مونږ ته ځواب را نه کړه هو یا نه باور مې شته چې چیس کوم انشاءالله چیس کوي که نه انشاءالله انشاءالله دا وړتیا تا کې زه وینم آصف جان او خبر یم چې ته پارټ ټایم بالینګ هم کوې بالیم حکومت زو پارٹ ٹائم بالیم کوم اپ نرس کلو نو پستا دا می په اخری زل دا اوس چې انډیا کې زموږ استاد کوم سیریز دوا اور مې وکړه تر نو که ته شاید یو بیټسمن بولډ هم کړي خه بالکل اصل جان زه کا خدای ته بچی ته بالیم هم کینو کچیر ته په لاست اور کې دیار لس منډ یا دو لس منډ په کاری کنه نو او سیمی فائنل میچ هم وی نو دا ورته تا کې څه ته غو میچ ته باوري مې ان شاء الله باوري چې دا میچ به زه غټم رزه خو فکر نه کوم چې تیوه غټي ان شاء الله باوري ما
بیا با انشاءالله تعالی سره وینو.